بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو دوستانو بیا هم خراغلاس په تیر درس کې دوستانو مونږ تاسو په لیبل باندې خبرې کړې وې چې څنګه مونږ کولی شو د لیبل په ذریعه د خپل ایمیلونو مدیریت کړو هغه ترتیب او تنظیم کړو. نن راځم تاسو سره په یو بله موضوع باندې خبرې کوم، هغه دا چې تاسو څنګه کولی شئ د خپل ایمیل ادرس فرست نیم او لاست نیم چینج کړئ، یا خلاصه خبره خپل د ایمیل ادرس نوم څنګه چینج کولی شئ. نو ګورئ زه دلته راځم، دا ګوګل کروم خلاصوم. زما دلته دوه ایمیل دي چې استعمال شوي دي او فل ان ساین اوټ شوي دي. یو د ایمیل ادرس زما m.islam.software@gmail.com، خو نوم په دې ایمیل ادرس کې زما چې دی محمد اسلام صاحبزاده، فرست نیم محمد اسلام دی، لاسټ نیم صاحبزاده دی. او په دې بل کې تاسو ګورئ جاوید احمد صافی اویا اټ جیمیل ډاٹ کام، خو نوم دی د دې ایمیل ادرس کې چې کوم نوم سب شوی دغه دی جاوید خان صافی. نو اوس که چیرې زه وغواړم، فرض مثال زما دغه نوم غلط دی، لاندې ما لیکلی جاوید احمد صافی، برم لیکلی جاوید خان صافی، نو که چیرې زه وغواړم چې د جاوید خان صافی نه جاوید احمد صافی جوړ کړم، دا کار مونږ څنګه کولی شو؟ نن مونږ په دې باندې خبرې کوو. دې نه مخکې چې زه په دې باندې خبرې تاسو سره شروع کوم او په دې باندې پریکټیکل کار وکړم، د پرون ورځ په درس کې بعضې خبرې مانه پاتې وې، یعنی لیبل کې بعضې خبرې مانه پاتې وې. هغه دا و چې څنګه تاسو کولی شئ چې یو لیبل ډیلیټ کړئ، چې کله تاسو یو لیبل جوړ کړئ په جیمیل کې، نو هغه بیرته څنګه تاسو ډیلیټ کولی شئ یا هغه ریریم کولی شئ. نو اوس زه غواړم په دې باندې تاسو سره خبرې کوم. زه راځم یوز اندر اکاؤنټ باندې کلک کوم، هغه پخوانی آی ڈی زما چې دغه خلاصوم آی صاحبزاده @gmail.com باندې کلک لیکم او هغه نیکسټ کلک کوم او بیا دغه وروسته خپل پاسورډ لیکم. دا دی زه خپل ایمیل ادرس ته لاګین کیږم، ماته یو کوډ ولیږه زما موبایل ته، شپږ دېرش څلوېښت او څلور شپېته. ټو سټو وریفیکیشن ما آن کړی، نو ځکه دا آپشن راځي. زه دا د خپل ایمیل ته داخل شوم او پرون ورځ که ستاسو په یاد وي، ما دلته په خپل ایمیل کې دې ایمیل ادرس کې بعضې لیبل جوړه کړې وې او د لیبل په باره کې ما تاسو سره خبرې کړې وې. و تاسو داسې فکر وکړئ چې زه فرض مثال دلته زه راځم، دا خو ډیلیټ کوم نه چې ډیر ښایسته ډیزاین باندې جوړې شوې دي. زه راځم څه کوم، اول دا داسې حالت راوړم چې سي هایټ غوندې شي، که نه چې زیات زیاتونه نیسي، یا اکسپانډ دی پکې، ایکسپانډ که غواړی چې ایکسپانډ کې په دې باندې کلک کړئ، او که چېرې غواړی ایکسپانډ حالت نو وباسي دا کولاپس کې مې په دې باندې کلک کړئ، دا اوس کولاپس شو. زه راځم یو سر نیو لیبل جوړوم، لیبل مې جوړ که سړي کوم چې زه لیکم چې یو سیټ دلته دا لیکم یو ایس ایټ، هغه نه لاندې لیکم بر لیکم پروموټ قوس کې لیکم ڈبلیو ایچ ایچ ایټ، قوس قبلی که نه قبلی د معلومات ماته نشته دی، کریډ باندې کلک کوم. نو تاسو وګورئ هغې قبول کړو، زما یو بل لیبل جوړ شو یو سیټ پروموټ ڈبلیو ایچ. نو که چیرې زه اوس وغواړم دا ډیلیټ کم یا دا ډیلیټ کم یا دا رینیم کوم، نو دې دپاره مونږ راځو منیج لیبلس ته، په دې باندې کلک کوو. چې په دې باندې تاسو کله کلک وکړو، هغه ټول لیبل چې ما جوړ کړي زما راوړي دلته. مثلا ما سره دلته اوس وګورئ دی بخش کې دی چپ طرف ته مونږ سره سټارټ بخش ته دی، سنوز بخش ته دی. که غواړی چې دا هایډ شي یا شو شي، که نه مثلا زه دا نه غواړم سټارټ څه شو ختم شو او سنوز نه غواړم، امپورټنټ بخش به دغه نه هایډ شوی دی پکې، که شو کول غواړی دی باندې کلک کې دا شو کېږي. سینڈ غواړم چې سینڈ ڈی ځکه ډېر زیات مهم دی، ڈرافٹ دی اوسي بالکل صحیح ده. او بل په همدې شکل زه ورته چې شوف اف ان ریډ، په دې مطلب دا چې که چیرې ما سره په ڈرافٹ کې یو ان ریډ ایمیل و هغه وخت کې ماته وښایي بغیر دغه نه دی دا هایټ، اوس ګور اوس هایټ شو، خو چې کله ان ریډ ایمیل ماته په ڈرافٹ کې پیدا شي هغه راته ښایي، نو سپام د ماته مخې ورته وایم او اوس ورته مخې چې کله ان ریډ ایمیل پیدا شو بیا ته ښایي بخیر ورته چې هایټ کا سپم مونږ هایټ شي. زه خیر دا چون مهم دی باندې کلک کوم، ورته شو که دا ماته وښایي سپم بره راغی، هلته ګورې تاسو بره راغی هغه ځای کې. بل مونږ سره دا سوشل او دا نور هغه دی، دا شو دي که هایټ کول غواړي هایټ کولی شي، دي شو فلن هایټ دي که شو کول غواړي دي شو کولی شي. په هر صورت راځو چېرته راځم، زه لاندې لیبل ته راځم. لیبلس کې وګورئ ما سره یو خدا دی چې ایکسپانډ او کولاپس دی، هغه مې تاسو ته مخکې ویلو، که ریموف کول غواړی یو لیبل دی ځن ریموف کولی شي، که ایډیټ کول غواړی ایډیټ کولی شي. زه څه کوم، راځم هغه لاندینی لاندې لیک ته چې نوی مې جوړ کړی دی. نو دا خو هماغه پخوانۍ خبرې چې دلته مخکې تشریح کړې ده،
کچیر دا غواړی ریموف کې پدې کلیک کې کچیر نوم چینج کوي ایڈیټ باندې کلیک کې کور بیا ما شي خلاص شو تاسو کولای شئ د تغیرات راوړی او زه مثلا دا دبليو جی ته ختموم اغه نه لاندې روس ته بیا زه سیف ته چې کور هغه تغیرات دلته راغلو ته به خیره ختمول غواړی ریموف باندې کلیک کې ډیلیټ کوي دا لیبل بدې نه شي ختم شي اوس هغه لیبل ما سر دلته شته نشته نو دا هغه متبقی موضوع چې ما نه په لیبل کې پاتې و او دا د اوس می تاسو سره په دې باندې بحث وکړو اوس راځم څه کوم خپل جیمیل کې غواړم چې زه د خپل جیمیل یوزر نیم چینج کوم را بدل کوم نو ما تیار دغه ایمیل خلاص کړی او دی ایمیل کې زما یوزر نیم چی دی اسلام خان سیفزاده دی زه غواړم چې دا چینج کوم محمد اسلام سیفزاده ته نو زه راځم بیا ګوګل اکاونټ باندې کلیک کوم چې په ګوګل اکاونټ باندې تاسو کلیک وکړو پرسنل انفارمیشن ته راځم دی بخښنه او دلته ګور دا نوم لیکل شوی دی نوم باندې کلیک کوم چې په دې کلیک وکړو دلته زه دا ایډیټ کولای شم یو چې ته متوجه اوسې چې تاسو کولای شئ په درې میاشتو کې درې ځلې خپل د جیمیل نیم چینج کې دغه نه زیات تاسو نشئ کولای بیا به درې میاشتو پورې تاسو صبر کوئ دغه نه وروسته بیا تاسو بیا کولای شئ د درې میاشتو په مدت کې تاسو درې دفعې خپل جیمیل نوم بدل کړئ نو زه راغلم دان پاک لاندې فرسټ نیم زه دغه څه لیکم لیکم چې محمد اسلام او لاندې سیفزاده تا لیکل شوی هغه نه وروسته ډن باندې کلیک کوم چې کله په ډن باندې کلیک کوم مانه یو کنفرمیشن پښتنم کې چې دا کنفرم کړي دا تغیرات یا نه دلته یو معلومات هم راکړي چې تاسو درې میاشتو کې کولای شئ درې ځل تاسو خپل د فیسبوک نیم فرسټ نیم لاسټ نیم چینج کړئ زه تم چې دا کنفرم کوم بالکل دا تغیرات زما په خوښه دي کنفرم باندې کلیک کړئ تاسو څه ګورئ زما نوم چینج خو دلته ماته یو میسج راکړي یور چینجز یا یو چینج مای ټیک اپ لک ټایم مطلب دغه دا میسج لاړو چې تاسو دا کم تغیرات چې راوړو دا لږ وخت نیسي کېدای شي اوس تغیرات راشي کېدای شي څو دقیقې بعد تغیرات راشي خو که چېرې زه دلته راشم دلته وګورئ زما نوم چینج شوی دی محمد اسلام صاحبزاده زه څه کوم دا کلوز کوم او دلته دا ریفرش کوم بیرته نو تاسو وګورئ دلته به هم زما نوم خپل چینج شوی اتوماتیکلي دلته سره سم پروفایل باندې کلیک وکور محمد اسلام صاحبزاده دی که چېرې بیرته ګوګل اکاونټ ته لاړ شم نو دلته هم زما نوم بدل شوی دی ویلکم محمد اسلام صاحبزاده که پرسنل انفارمیشن باندې کلیک وکم زما نوم هم چینج شوی دی دا هغه وخت موږ استعمالو زیاتره وخت تاسو پام کړئ تاسو ته ستاسو یو دوست ایمیل را لیږي خو دغه ایمیل کې نوم د بل چا دی یا نوم غلط لیکلی نو که چېرې هغه کس وغواړي چې خپل نوم چینج کړي نو دغه طریقه وه د نوم د چینج کولو په جیمیل کې او پروفایل اکس کې چینج کوئ دغه جنریر په راحتي سره تاسو کولی شئ دا چینج کړئ نو وروره دا زمونږ د نن ورځې درس په بل درس کې به انشاءالله په نورو موضوعګانو باندې بحث وکړو د خدای په امان.